د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابلین زرنولیدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې ښه واخلرې درنولیدونکو د استانبول د بهیر او یا هم د آسیا د زړونو هیوادونو څلورمه غونډه په چین کې ترسره شوه. لومړنۍ هغه په استانبول کې، دویمه په کابل کې، او دریمه په قزاقستان، او څلورمه په چین کې ترسره شوه چې پنځمه به په راتلونکو کې په اسلام آباد کې ترسره شي. په دې غونډې په بهیر کې پر ځینو مهمو موضوعاتو خبرې وشوې. د سولې په برخه کې دا وویل شو چې بین الافغاني خبرو اترو ته باید ډېره پاملرنه وشي، او افغانستان باید د نورو هیوادونو په وړاندې له افغانستان څخه ناوړه ګټه وانخیستل شي. همدارز ولسمشر اشاره وکړه چې افغانستان د مرستو په برخه کې خیرات نه غواړي، بلکې په ټوله کې باید دغه ډول همکاري وسی چې دغه همکاري لمخ نه له افغانستان سره د پام وړ مرستې وشي. همدارز په نورو مسایلو هم بحث وشو چې نن خبر او نظر کې غواړم په تحلیل وشي. لما سره په باس کې میلما ده د روانو حالاتو شرون کوي ښاغلی اسحاق اتمر. په دې لچ تاسو مې هم ملتیا وکړي. اتمر صاحب سړی مشي خراب لاس لومړی د استانبول د بهیر ګټه دای څلورم غونډه وه. آیا په سیمه کې څه بدلون د دغه غونډو نو وروسته تاسو شاهد یاست؟ اوله کې به د دې په اهمیت باندې فکر کو. په حقیقت کې دغه هیوادونه چې شپاړس یا اوولس هیوادونه دي، او دوی د سیمې هیوادونه او یو تعداد بهرني هیوادونه دي چې هغوی د افغانستان او د سیمې په قضایو کې شامل دي. د دوی ګډون په دې باره دی چې افغانستان د یو ستراتیژیک موقعیت نه برخورداره دی، او دغه ستراتیژیک موقعیت د ټولو هیوادونو د ثبات او د عدم ثبات سبب ګرځېدای شي. په طور د مثال که کله افغانستان کې صلح او آرامي شي، په سیمه کې اقتصاد، په سیمه کې امنیت، په سیمه کې همکاري، او په سیمه کې د سرمایه ګذاري زمینه مساعدېدای شي. او که افغانستان ناارامه وي، په افغانستان کې جګړې، دغه ټول هیوادونه چې په دې سیمه کې شامل دي دا ناامنه کیږي. نو په دې خاطر دغه څلورې غونډې چې شوي دي په دې باره دي چې دوی دغه غونډې د افغانستان دپاره ترسره کوي. یو سلسله مشکلات په دغه کنفرانس کې شته، او هغه د ځینې هیوادونو د ځینې سیمه ییز هیوادونو ځینې مشکلات دي چې ځینې نور هیوادونه سره لري. یعنی په حقیقت کې که دغه ټول هیوادونه په مجموع کې د یو همکاري په خاطر یو توافق ته ورسیږي، او دوی په دغه توافق باندې ژمن پاتې شي، نو کیدای شي چې سیمه ورسره وغوړېږي. نو دغه څلور غونډې چې شوي دا په حقیقت کې د افغانستان په مورد کې شوي دي. اوس افغانستان من حیث د یو پول دی، من حیث د یو رابطه ده د دغه ټولو هیوادونو ترمنځ. که تاسو تجارتي لاره وګورئ په افغانستان تیر شوی، دا ډېر د زرو کلونو نه ډېر وخت کېږي چې دا د ورېښمو لاره په افغانستان باندې تیر شوی. په دې کې دغه د شرق نه غرب ته تجارت په همدې لاره شوی. او تاسو په راتلونکي کې که دا وګورئ، د انرژي انتقال وګورئ، د ګاز انتقال وګورئ، د نفت انتقال وګورئ، د برق انتقال وګورئ، دا ټول په افغانستان تیریږي. په 2012 کې کله چې کابل د دغې غونډې شاهد و، نو لومړنی مورد دا و چې ګویا د ګډې همکارۍ زمینه باید رامنځته شي. وروسته له 2012 کال نه تر ننه 2013 کال پورې تاسو د سیمې د هیوادونو یا د هغو 14 یا 15 هیوادونو چې په دغه سازمان کې دي یا په دغه بهیر کې دي، تاسو په دې برخه کې همکاري لیدلې؟ مشکل دا خبره ده، ما مخکې ورته اشاره وکړه. یو خبره خو دا ده چې ځینې هیوادونه دي، مثلا پاکستان دی، دا ځینې رقابتونه د هند سره لري. چین دی، د هند سره مناسبات دومره ښه نه دي چې هغه ډېر په خلاص بټ ځینې توافقات ته غاړه کېږدي. د چین او د روسیې رقابتونه دي، مثلا د ایران او د امریکا رقابت دی، یا مثلا د ایران او د پاکستان رقابت دی، یا مثلا د آسیا بیاره هیوادونه دي، دوی هم همداسې ځینې امتیازونه د ځینې هیوادونه ځینې غواړي.
تر دې اوسه پورې تر دې څلورم کانفرنس پورې د دغه کانفرنسونو نتیجه نه ده راوتلای چې موږ داسې ملموس یا قابل لمسی داسې یو شی ده رامنځته شوی. منتها څومره چې کانفرنسونه زیات دایریږي، څومره چې دغه جرګې زیات ترسره کیږي، په حقیقت کې یو ډول تعود دی د سیمې د هیوادونو دپاره چې دوی په مشترکه توګه یوه اړیکه به واورو. اکمل صاحب بیا به راوګرځو. حسین ګل احمدزی صاحب له موږ سره په لیکه کې د احمدزی صاحب ستړی مشی مهرباني وعلیکم السلام خاص ملک کار نه سوای باید د تجارانو او د نور داسې پروژو باندې کار وشي، افغانستان خپل سرمایه گذاری خپل ملک نه واخلي. په دې دیارلس کلو کې موږ دا پیسې راغلی همداسې لاړې، دا ملک همداسې ګرځې برهان طرف ته لاړ. تقریبا شپږ میاشتې انتخابات وځنډېدل، شپږ میاشتې انتخابات خپل خلکو سرمایه گذاري بېرته بنده کړله. باید چې موږ داسې پلان ولرو چې موږ ملک ته کار وشي، او موږ د بل په لاس باندې خپل ملک موږ نه شو جوړولی. باید موږ خپله کار وکړو. باید جمهور رئیس ته موږ دا پیشنهاد ده، باید زموږ په ملک باندې داسې کار وکړي چې موږ خپل سرمایه گذاري وکړو. باید په وجو چې موږ خپل ملک په خپله سرمایه باندې جوړ کړو، نه په پردیو سرمایه باندې چا پیسې موږ دلته راځي او بې ځایه مصرفېږي. په دې دیارلس کلو کې موږ په افغانستان کې نه څه پنځه جوړ شو چې موږ خپله استفاده تر کړې، همداسې دسې ټیمونه جوړ نه شول. په زه داسې همسایه ملکونه دي، موږ فرقونه راغلي دي، کېدای شي بټن یې د بل په لاس کې ده، که زړه یې ور پرېږدي زړه یې نو همداسې بند پاتې. باید چې داسې لار وسنجول شي چې د افغانستان د ټولو خلکو کې مفاد وي، او افغانستان په خپله سرمایه باندې په مخ باندې لاړ شي. ډېره زیاته مننه کوم احمدزی صاحب. بله صاحب، بل ملک کار وختر کې نیولې په بل خیرات باندې موږ خپل ملک نه جوړېږي. بله، موږ تجارانو ته، موږ ترانسپورټ ته، موږ همداسې نورو شیانو ته ډېره ډیره زیاته مننه کوم احمدزی صاحب، ستاسو نظر مو واخیسته. ان شاء الله چې اتمر صاحب هم خپل نظر ولري. اتمر صاحب ښه، مننه کوم احمدزی صاحب. ښاغلی ولسمشر افغانستان د اقتصادي مرکز په نامه ونومو چې افغانستان د پانګونې له نظره کېدای شي اقتصادي مرکز هم وبلل شي، خو دا خبر باید هیر نه کړو کله چې ولسمشر چین ته لاړه او دغه ډول غونډال ته وادي دغه بهیر د دوام لپاره څخه هڅې وي. داسې راپورونه خپره شو چې افغانستان په آسیا کې له ټولو بد هیواد دی چې هلته د پانګونې بد هیواد دی. فکر نه کوي چې دلته بیا سیاسي رنګ دومره ورکول کېږي؟ په داسې حساس وخت کې دغه راپور خپرېږي چې هلته زموږ ولسمشر د بهرنیو پانګوالو د جذبولو لپاره څه څرګندونې درلودلې؟ یقینا همداسې چې تاسو ورته اشاره وکړم، دا خبره دی. یو خو د عوضي صاحب خبر ته چې زه راشم، ښاغلي ولسمشر ځان سره شل کسه ملي تجار ځان سره وړی هلته، او دوی خپل هم د چینایي سرمایدارانو سره هلته کتلي دي، او هغوی تشویق کړي دي چې په افغانستان کې دوی سرمایه ګذاري وکړي. او دا شل کسان چې دې ځینې تللي دي هلته په مختلفو موسسو باندې، په مختلفو کمپنیګانو باندې دوی ګرځېدلي، او د هغوی د ابتکاراتو نه په استفادې سره دوی غواړي چې په افغانستان کې هغه شیان تر یو حده پورې کاپي کړي، یا تقریبا د هغه موډل په افغانستان کې پیاده کړي. د بل خوا نه چینایان ویلي دي چې مونږ په راتلونکي دوه کلونو کې په سیمه کې شل میلیارده ډالر سرمایه ګذاري کوو، او افغانستان کوشش کوي چې دغه شل میلیارده ډالر نه یو څه د افغانستان دپاره یا په افغانستان کې سرمایه ګذاري وشي. داسې فکر کوم چې ډېر مثبت او پرمختللی قدم دی. د بل خوا نه په همدغه سفر کې ښاغلي ولسمشر
د چین دغه تعهد ترلاسه کړ چې په دوه راتلونکو کلونو کې تقریبا تر 300 ډیرش میلیونه ډالر پورې به چینان افغانستان سره مرسته وکړي. دا خپل یو لاسته راوړنه ده. او په همدې ترتیب سره تاسو چې مخکې ویل چې دغه یو حالات کې نو بیا دغه یو راپور خپرېدل چې هغه افغانستان ډېر ناامنه ښیي نورو هېوادونو په تناسب، دا خپل عقیده چې هغه سیاسي رقابتونه دي چې غواړي افغانستان ته په دغه برخه کې زیان رسوي. یقینا ځینې عکس العملونه یا ځینې خپرونې همدغسې دي چې دغه پروسه زیانمن کړي، او هغه د هغه هېوادونو په وسیله ترسره کیږي چې کوم چې افغانستان کې دوی صلح او آرامش او پرمختیا نه غواړي. دا نړیوال راپور و ښاغلی، په دې معنی چې نړیوال هم په دې برخه کې افغانستان سره شته. هر راپور چې د هر ځای خبريږي هغه ځان ته یو منبع لري، هغه ځان ته یو لابیګر لري، هغه ځان ته یو مخالف لري. د بل خوانه افغانم چې دغه خبره هېر نه شي، د بل خوانه ښاغلي ولسمشر دا خبره وکړه چې موږ خیرات نه غواړو، ګوري موږ د دې جان قربانیان یو، موږ اول قربانیان یو او موږ خیرات نه غواړو. دا ستاسو وظیفه ده چې د افغانستان په سوله کې ټول د سیمه هېوادونه باید مرسته وکړي، کنه زیان به لکه چې هغه منځدي آسیا هېوادونو ته ګوري، یو د تروریزم یو حرکت ټول منځني آسیا اصطلاح خراب کړي. یو بل اړیکه هم لرو سنگر شیرزاد صاحب موږ سره په لیکه کې. دا شیرزاد صاحب سړی مشي مهرباني. وعلیکم السلام. تاسو بیا بیا سړی مشي مخکې تر دې هم د ولسمشر حامد کرزي په دوره کې ډېر هېوادونه مرستې کړي، ژمنې د امنیت باره کې سولې باره کړي دي، اوس هم دا موږ او تاسو ګورو چې دوام لري. دوی مرستې کوي، ژمنې کوي، د موږ سره د سولې او د امنیت باره کې ټول نه ډېره مهمه ده، او بیا خپله په افغانستان کې سوله او امنیت نه راوړي. اول لکه دا نږدې ملګری د موږ پاکستان د امنیت او سولې باره کې ډېرې ژمنې کړي دي، صرف د کاغذ پر مخ کې، د کاغذ پر مخ باندې نه دی. ولې د موږ هېواد ته جنجالي رالي په افغانستان کې اور جنګي دي؟ ولې دوی په کونړ باندې توغندیز برودونه کوي؟ ولې دوی قندار په ولایت کې د افغانستان خاورې ته راوځي او هلته پکې پوستې جوړ، هلته پکې تاسیسات جوړ، هلته پکې خندقونه کوي؟ دا خارجان کثیر ته د کاغذ پر مخ باندې دا نه دي. نو ولې امنیت او سوله نه راولي؟ تاسو په نظر به مرستې به هم د کاغذ پر مخ دي او که نه عملی به په افغانستان کې وسو امنیت راولي؟ او دا مرسته بیا هم د کرزیل صاحب دوره په شان باندې یو څو چارواکو جیبونو ته ولېږي، او که نه په سمه توګه به د دې نظارت وشي وشي، او په سمه توګه به افغانستان کې ترې ګټه واخیستل شي، پلونه، پلچکونه، برېښنا بندونه او نورې پروژې په کار واچول شي، افغانستان یو ډیر زیاته مننه کوم شیرزاد صاحب ستاسو پوښتنو ته به ان شاء الله اتمر صاحب له یوې وقفې وروسته ځواب ورکړي. ستاسو ملتیا غواړم، یوه لنډه دمه لرو، بیا راګرځو.